محترم عبد الرزاق تنکوی د هغه حدیث شریف حواله راکړه چې پکې ویل شوی که سړی بازار ته داخل سي او دا دعا ووایي نو الله جل جلاله په میلیونونو نیکۍ ورکوي. دا په کوم کتاب او کومه صفحه کې دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حامدا و مصليا. په سنن ترمذی کې راځي ان عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال من دخل السوق فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. كسرائي بازار تداخل سدغت بأي أول شدام وسول كتب الله له ألف ألف حسنة ومها عنه ألف ألف سيئة ورفع له ألف ألف درجة. وای وای نبی علیه الصلاة والسلام وای که سرید بازار ته داخلی دی دغه دوه یې وکړه یو میلیون نیکۍ به درته ولیکول شي او یو میلیون بدۍ به یې هغه محو شي، بدۍ به یې د مابینه، ګناه به یې د مابینه وشي او ده ته به یو میلیون درجې پورته شي درجې. دا حدیث دی. او په روایت کې د احمد و د ابن ماجه بیا دا توری هم راځي چې بونی له بیتن فی الجنه، دا په جنت کې به درته کور هم آباد شي، یو خونه به هم درته جوړ شي یو ځای. دا دعا د سوق ده، لیکن ظاهر دا دی چې دا د هر چا سه چې بازار ته داخلیږي، که د ورځې داخلیږي، که د شپې داخلیږي، که هر وخت دا دعا به وکړي. لیکن دا حدیث صحیح دی که نه دی صحیح؟ دا حدیث خو راغلی ترمیزي رانقل کړی، ابن ماجه هم رانقل کړی، او دا هغه رقم په روایت کې د احمد و د ابن ماجه بونی له دی، او په روایت کې د دغه د ترمیزي دا راغلی. د ترمیزي د روایت ترجمه بعضې دا درې سره وایي چې یو میلیون نیکۍ به ورته ولیکول شي، یو میلیون بدۍ به یې محو شي، یو میلیون درجې به راشي، الف الف هر ځای درته راځي. لیکن بعضې وایي وایي چې دی دا په و په معنا د او دی، یا به دا وشي، یا به دا وشي، یا به دا، خو راجح په دې کې دا دی چې یا درې سره. لیکن خو د حدیث په صحت کې خبره ده. دا علامه ابن باز الباني ډېرو غټو غټو علماو د حدیث ضعیف بللی دی، د حدیث ضعیف. نو چې حدیث ضعیف بللی دی، په پای کې دا وایي بعضې وایي اصلي لا اله الا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سړی چې بازار ته داخلیږي دغه دعا وایي، او دغه حدیث خپله ضعیفه دی. بعضې علما وایي وایي که څه هم حدیث ضعیفه دی، سړی د ذکر نه منع کېږي، دا ذکر ټول صحیح ذکر دی چې کیه دا ګرده دا چې ما درته وویله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. تر دغه ځای پورې نو دا ذکر کوي. او بعضې وایي چې دا خو په فضائل الاعمال دی، حدیث په فضائل الاعمالو کې که څه هم ضعیف قبول دی، بیخي چې هغه داسې ضعیف نه وي چې په پسک دراوي وي، بلکې په ضبط دراوي وي. هغه ما خپل تر تحقیق پورې چې وکتئ هغه اکثره خلکو دا ضعیفه کړی په پسک دراوي نه و، او دا ضعیفه کړی و په چا باندې، هغه یعنی هغه حیثیت ته د متروک نه و، هغه چې متروک حدیث یې هغه ودې ته ورسېږي نو هغه ته نه و. نو په فضائل اعمالو کې قبول دی، بس ودې وایي الله پاک د غونه ثوابونه ورکړي. دا په ترمذی کې راځي، او یا په ابن ماجه، او هغه په احمد کې بیا دا ورسره وایي چې ته په خونه په جنت کې جوړه شي. دا حدیث دغه ځای دی. الله سبحانه وتعالی. ډېره مننه محترم مفتي صاحب.